plaza. السلام عليكم عمران سوني شيء شيء عمران سوني شيء برا سيدي ما سو كان مرا سب فزول شيء عمران سوني شيء الحمد لله زبردست الله بك الحمد لله سفر بهترين وي زبردست الله ده مسنا رازا كش بس رواشوش بس ما هو ده رخصة وشيء كذا كنا. شكريا بصوا يا مترو تشموس لا لا خل زانتا بس تكسو كاش رواس رواس بس دق زانزر غورا سوال كاش زانزر كاش غورا سيل زار زوان دا دا مرزايدا مرزايدا بس سوالات هاكي شو دا هوتل دا ما شاء الله خا نزا بيرا خغر كا ايو باتروم شو تا كم بيت دا بس قايم دا كاريم تغدا بيت دا الله اكبر ابو ما درس ما هو ارام اوكي اي 2 منٹ ارام کو کرا اي منزل دا ماخل دریم دا خو الله اعلان تا پیار برکت ده ستاسو کول تر او ډیر زبردست خدمات ما وکړو الله تبارک وتعالى دی په ورځ د قیامت خاص رسول الله سره خادم پورته کړ خدمات رسول الله سره بلکې څومره چې نو ډیر مننه الله تبارک وتعالى تاسو مزید توفیق دانه ول ستاسو کول من نو وینه نه عزت وکړو او تاسو روزي پرې ونه سره الله به عزت وکړي الله حافظ اسلام علیکم
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مورزون الحمد للہ اور فنڈی دادا اخبل مصفر خانے تو رسید نو غز اخبار خاصی خبر تا تا رشد المنان صاحب زتا دا کی ست زس کم چورے روان سوی نو ز ډیر فزاب سکم کسم دا چور سے ماده پر تکلیف او کسم رسید یعنی جسمانی ریاض بیمار سوی کنا نو هغه بس کم ز اسلام آباد تو رسید غیبا تاس کور تر هغه ما ډیر سکم سکون محسوس کړ تاس کور چی اور تاس ما ډیر خدمت وکړ ز تاس خدمت د پر ډیر تاس پر مشکوکی اور لیا تاس کم دا خدمت وکړه خدمت ما هیڅ امینو سکای لیز است از ډیر مشکوکی غز اخباد دوای خصوصی داده صلی الله تبارک وتعالى دا خدمت ما وکړه الله تعالی دا قیامت ویز رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت زمری خاص پورته کړ الله تعالی دا حافظ و ناصر سر الله حافظ السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا ویڈیو اس کوم دا د مرداشی بری جوړه کده دا مر 2020 2021 چور دا اور دا اس کوم دا عمران 2021 کال چې ناز دا نو دا مسافر خانه چې تقریبا دایمه درجه سي دا نو ان شاء الله مزید کوشش مې کو الله تبارک وتعالى دې مرشد دین توفیق نصیب کړ ثانک یو ویری مچ اور زه خو دا ټیم مسافر خانه چې موجوده زه خو نه استي او ما سره ګډ رضوان مې ناز دا جزاک الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اته کې سعادت جوړ برابر مزید خیریت ده اته کې نه بلکې ما مور خاص ما مور غو زیاته ته دین مونږ په کار کې خاص نو د تا ما ډېر زبردست خدمت وکړم تاسو خو سره تاسو ما ته زه تاسو په ډېر به انتها مشکو کې تا غا ممګ غا او تاسو کوم تاسو وړي زه تاسو ما خدمت وکړ او ډېر خوش اخلاقی سره ما سره پیش شو لہذا تاسو دل کې را یو مشکو کې او به زه تاسو ګر شکریا ده کای نسی هغه خبر ما دعا خصوصي با باندې دادا صلی الله تعالی تعالی رسول الله سره خاطر زمری خاص پور تک پورز د قیامت او هغه صحابه خدمت زمری تر الله تعالی دغه درجه ته نصیب کړ اور مال تر په کم تکلیف تاسو سره سیدو زه تاسو ډیر ډیر مزر افواړي اور ما ته پر حق بخښلو غا به انتها تاسو ته التجا د الله مخ نصیب کو الله تاسو ټول ته اجر کمن نصیب امين کوم دا غت کی مو شوټل سره نه خلا نه تنگ کمرې د سره په وای لیکن به مشه له گزاره به شکو الله تعالی او شکریا به سره در کو نو خیر اوس ما رضوان خیر روان رضوان خپل کور ته روان ده تر میټرو په رسمنه اگر بعد بابر تے سخل دغت روانی اللہ حافظ جزا اور زے نہ خبر کی تا دپر ما لازمی دغ میسج ریتا اللہ تاس تا اجر کا منا نصیب امین جزاک اللہ